دې نه مخکې د ایر بی ان بي باره کې اورېدلي ول او که اورېدلي دي ول آیا پوه دی چې ایر بی ان بي بزنس څنګه شروع کړمه، کوم ځای نه سټارټ واخلمه، کومه څه کېږي، ایر بی ان بي بزنس خپله څه شی ده. دا ویډیو کې به ټول دغه شیان مختصر کوو. لنډې طریقې سره که دا تشریح کړو، ایر بی ان بي بزنس اصل کې پراپرټي خپل کوم کور هر څه چې لري هغه په کرایه ورکول او یا هم کوم ځای ته چې ته ځې یو ځای په کرایه نیول. دغه دوه خبرې دي پکې. نو چې دا دوه خبر راغله دا په دوه حصو تقسیمیږي. اول خو دا ایر بی ان بي بزنس کې از ا ګیسټ ته کولی شي چې ساین اپ وکړې، اکاونټ جوړ کړي، او یو کولی شي از ا هوسټ جوړ کړي. ګوره دا دواړه مختلف شیان دي. از ا ګیسټ مطلب چې ته خپله یو مهمان یې، ته خپله یو ځای پسې ګرځې، رنټ کې کرایه ورکړې او پکې اوسېږي او څو ورځو دپاره. مختلفو ښارونو کې ته دې ځای نه ځې، دوبۍ ته ځې، ته دې ځای نه ځې او بل ملک ته ځې، یو هفتې دپاره پاتې کېږي، نو ته کوشش کوې چې یو هوټل روم بک کړې ځان ته. دوه خبرې دي. اول خو دا چې هوټلونه تا ته ډېر قیمته تمامېږي، او دویمه خبر دا چې هوټل رومونه تا ته په اسانه پیدا کېږي. هم نه زیاتره وخت کې هغه بک یا هغه خلک دونه ټریول کړي اوسي هغه وخت کې، یا سیزن اوسي یا څه ایونټ اوسي چې څه هم وي، تا ته په اسانه نه پیدا کېږي. که پیدا کېږي هم یا بل لرې ځای کې درته پیدا شي او پرایس به یې قیمتي. دې دپاره خلک ایر بی ان بي کې بوکینګ کوي. یو خپل کور لري، پراپرټي لري، هر څه چې لري هغه په کرایه ورکوي. نو هغه خلک چې نورو ځایانو نه راځي یو ځای ته اوسېږي، هغه یې تا لوکیشن کې سرچ کوي چې څوک شته ده داسې چې ما ته یو کوټه په کرایه راکړي یا یو کور مکمل په کرایه راکړي. نو هغه ځای کې تا اکاونټ به راشي چې دغه کس ته دغه کور ده یا دغه کوټه ده، کولی شي ته د شپې دونه، د هفتې دونه او د میاشتې دونه په کرایه ونیسئ. نو اوس چې دا په دوه حصو تقسیم شو، از ا ګیسټ او از ا هوسټ، دا دواړه خپل خصوصیات لري. نو اول به موږ از ا هوسټ راځو چې از ا هوسټ کې کوم خصوصیات دي، څه کولی شي چې ته پکې پلس پوینټ ولري او هغه شیان باندې پوه شي. اول پلس پوینټ، پراپرټي اونر یا کوم کس چې یو کور یا پراپرټي لري هغه ته دا اجازه ورکوي چې هغه په کرا باندې واچوي. ویب سایټ کې البته دا نه ده چې ته پراپرټي ورته لاړ شي چې زه خپل کور په کرا ورکوم. ویب سایټ کې درته هغې کې عکسونه یې اخلي، ټول ادرس دې ورکوي او هغه ټول په کرا باندې ته ورکوي. دویم از هوسټ دپاره څه پلس پوینټ ده، که یو کور لري یا یو منزل لري، هر یو جدا جدا دا په کرا باندې ورکولی شي. یو کوټه هم ته په کرا ورکولی شي، څوک راځي یو کوټه یې پکار ده، یو نفر ده، څوک راځي مکمل کور یې پکار ده، څوک راځي یو منزل یې پکار ده، نو هغه ته جدا جدا کولی شي په کرا ورکړي. درېیمه خوبي څه ده، ته یو شپې ته په کرا ورکولی شي، ته درې شپو ته په کرا ورکولی شي، ته یو هفتې ته په کرا ورکولی شي، ته دوه هفتو درې هفتو ته په کرا ورکولی شي، ته یو میاشت ته په کرا ورکولی شي. دا نه ده چې باید همیشه باید ته یو میاشت مکمل ته کرا ته نه واخلي. هر چا چې څونه خوښه یې هغه ورځو پورې کولی شي ته په کرا باندې ورکړې، څونه چې خلک راځي همغه ورځ دپاره یې بک کوي چې دونه ورځ ته یې ما پکار ده. فایده یې څه ده چې میاشتې په نظر باندې د ورځې په نظر ته زیات کولی شي هغې نه ګټه وکړي. اوس ولې ایر بی ان بي خلک فالو کړي او ایر بی ان بي کې خلک ځان ته اکاونټ جوړ کړي او هغې په طریقه باندې ځان ته خلک کور یا پراپرټي یا یو روم وګوري. مخکې هم ویلې همغه دوه ریزنه دي. اول خو دا چې هر وخت یا هر څوک نه شي کولی چې هوټل کې ځان ته یو کوټه ونیسي. مثلا ډېر قیمت ورته تمامېږي، شپې په حساب ورته ډېر قیمت تمامېږي. که یو هفتې ته اوسېږي خو ډېرې زیاته پیسې ته په هوټل کې ځي، هر څوک نشي کولی هوټل ته لاړ شي. نو هغې دپاره ایر بی ان بي کې ځان ته یو ځای ګوري. دویمه خبر ده چې هر وخت هغوی ته په هوټل کې روم نه پیدا کېږي. کوم ځای کې کار اوسي هغې نږدې ځایانو هوټلونو کې روم نه پیدا کېږي، نو بیا هغه څه کوي، ایر بی ان بي ته ځي، ایر بی ان بي نه خپل یو روم یا یو ځای بک کوي او هلته ځي اوسېږي. اول خو دا چې دا 190 ملکونو کې فعالیت لري ایر بی ان بي، هر ځای کې کولی شي ته دا فعاله کړي. دویم دا چې 190 ملکو کې شو، دا تقریبا 34,000 ښارونو کې کار کوي. یعنې 34,000 ښارونو کې خلک ایر بی ان بي خپل فعال کړي دي او فعالولی شي. نه تنها هلته افغانستان کې هم که ته کوم کور لري، کوم ځای لري، افغانستان کې اوس پوهېږي چې ټوریزم ډېر زیات شوی ده، خلک ډېر ځي او راځي. نو هغې دپاره ته کولی شي ایر بی ان بي کې خپل کور یا پراپرټي اډ کړې، واچوئ او څوک هم چې راځي هغوی ایر بی ان بي کې فعالیت ولري، اشنایت ولري، ډایرکټ ته هغه روم ته هغه کور بک کوي او کولی شي ته هغه اضافه چې کوم کوټه یا کور لري هغې نه یو ښه عاید ولري، ښه پاسیو انکم ولري. ته چې کله پراپرټي لرې ته ایر بی ان بي کې اډ کوې، یو پلس پوینټ دا ده چې تا باندې پیسې نه راځي چارجز، چې تا هلته اضافه پیسې ورکړي چې دغه ما کور ده، دغه یې تا فیصدي شوله، ته راشه اوس ماته دا کور خلکو ته وښایي، دا پکې نشته ده. دویمه خبر دا چې ایر بی ان بي کې ته کله خپل کور اپلوډوي، عکسونه اپلوډوي، هر څه ورته لسټ کوي، باید دونه ډیټیل سره ورته ووایي چې هر ځایان ورته مشخص کړي، دا عکسونه واخلي چې دا شیان لرم، دا لرم، دا لرم، دا لرم، چې تا ډېر تشریح کړی اوسي، ډېر ښه طریقې سره تشریح شوی اوسي، هغه یې تا د
کلاینټ سره چې کوم ایربنبي له لارې تا کور بوک کوي هغه دپاره ډېر کومک کوي صحیح طریقې سره چې عکسونه اخیستل شوي اوسي پروفیشنل طریقې سره عکسونه اخیستل شوي اوسي هغه ګیسټ هغه څوک چې راځي تا کور رنټ کوي هغه پوهېږي چې دا څه شي دپاره پیسې ورکوي څه شي ته کرایه ورکوي نو هغه که صحیح طریقې سره تا نه یې ډسکرایب کړی خدای وکړي که ارزانه دی هم ایښی اوسي خلک نه راځي ولې وایي شی پکې شته دي نه ول چې تا خپله صحیح نه ده بیان کړی او بل دا ده چې تا کله خپل پراپرټي په ایربنبي کې اډ کړې اوسي دا پرایس او قیمت کېښودل دا ټول تا په لاس کې دي چې ته د کال په کوم میاشت کې څونه کرایه ورکوې بعضې وخت اختر مثلا د اختر شپې ورځې نږدې اوسي ته کرایه زیاته کېدی کولی شي بعض وخت خلک داسې وخت کې راځي چې هغه وخت کې څوک نه راځي بیخي کم وي ته کرایه کمولی شي هغه یې ټول تا په لاس کې دي بله خبره دا د بوک کول دا ټول فاینل یس او نو کول دا د هوسټ په لاس کې د هوسټ مطلب څوک چې هغه ځي ته کرایه ورکوي که یس کو را به شي که یس نه کو نه به راځي او داسې هم نه ده چې دا یس کو بس کور بوک شو هغه به تا سره د ویبسایټ په لارې کمیونیکیشن کوي میسیجز کوي چې څه وخت فری ده زه دغونه وخته راځم ته چېرته ماته کیلي راکوې که مثلا ما سره دا ځای راښیي راته دا ټول تاسو کمیونیکیشن کولی شئ هغه نه بعد بیا چې ډن شو بیا یې تاسو پیمنټ هر څه کیږي هو که چیرې هغه مهمان راغی د تا کور ته او تا کور کې بعض خرابیانې وکړلې بعض مشکلات یې را جوړ کړي ول درته هغه ته ټول کولی شي چې ایربنبي ته خپله ووایي چې ما کور ته دغسې خلک راغلي ول دا مشکلات راته جوړ کړي دا شیان خراب کړي دي هغه ټول کور کوي درته د هغې تاوان ټول تا ته خپله بزنس درکوي خو که صحیح طریقې سره ته بیرته ایربنبي ته اپروچ وکړې ووایي چې ما سره دغه مشکلات راغلي دي او هغه ته مخکې نه ثبوت ولري چې مخکې داسې ول اوس داسې دي دا وګوره دا نشته د رسیدونه هر څه در سره یي ته کولی شي چې بس هغې لارې بیرته خپل هغه تاوان خساره چې رسېدل درته هغه بیرته ترلاسه کړي د ایربنبي کمیونټي باندې که لږ خبرې وکړو چې دا دواړه طرف ته کم خصوصیات لري ګسټ او هوسټ اول خو دا چې دواړه کولی شي په همدې ایربنبي ویبسایټ کې ځان ته پروفایل جوړ کړي ګیسټ هم کولی شي پروفایل جوړ کړي هوسټ هم کولی شي پروفایل جوړ کړي یعنې څوک چې کور پسې ګرځي هغه هم کولی شي ځان ته پروفایل جوړ کړي ایربنبي کې او څوک چې تیار کور لري هغه خپل کور په نور خلکو ته غواړي په کرایه ورکړي هغه هم کولی شي پروفایل جوړ کړي اسان دی هېڅ مشکل نشته ده پکې یو پلس پوینټ بل لري چې یو بل چاته ریفرنس کولی شي ویلی شي چې زه دې کور کې اوسېدلی یم که ته هم چیرې کابل ته ځې یا کوم ځای ته ځې دغه کور ته لاړ شئ دې سړی هم ښه ده کور هم ښه ده پاک ده دا ټول ریکمنډ کولی شي او کوم بل مهمان چې کوم راځي یا بل ځای ته ځي د هغې هسټري معلومیږي چې دا چیرته تللی ده ته بل کور والا ته پراپرټي والا ته ویلی شي چې او دا ښه سړی ته کولی شي دې ته کرایه ورکړي او که خراب دي تا ته مشکلات جوړ کړي هغه هم ورته ویلی شي چې دا مشکلات یې جوړ کړي دي که ته یې ورنه کړې ښه ده همدغه طریقې سره هغه کوم مهمان چې ده هغه هم کولی شي فیډبیک ورکړي تا ته نورو مهمانونو ته هغه ولې پوښتنه کوي چې دا څنګه وته دې ځای کې پاته شوی اوس یا زه هم پاته شم یا نه شم هغه وایي چې نه چندان سړی نه ده کور یې خیرنده پاک نه ساتي جنجالي سړی ده بس موزه که تا داسې یو خصوصیات ولري او که نه ښه خصوصیات ولري هغه به مثبت طریقې سره تا ورته ریکمنډ کړي او هغه ښه په خوشحالۍ سره راځي تا په ځای کې اوسېدی شي او تا پروفایل ډیولپ کېدلی شي په ایربنبي کې بل دواړه ګیسټ او هوسټ یو بل سره ډېر ښه طریقې سره میسیجز کولی شي چې ما رولز دا دي زه دا شیان غواړم دا نه غواړم دغه شیان مهمان ریکویسټ کوي چې زه دغه شیان غواړم که کولی شي پرووایډ کړي هغه چیک ان چیک آوټ چې کېږي چې زه راغلم دا در ورسېدم د هغې میسیجز هر څه ته یو بل سره هلته کولی شي مشکل نشته ده دلته صرف داسې نه ده چې مهمان به یا څوک چې تا کور کې اوسېږي هغه تا ته ریویو درکړي او فیډبیک درکړي چې دا ښه و که خراب و ته هم بیرته هغې مهمان باره کې د هغه اکاونټ کې فیډبیک ورکولی شي چې دا کس ښه سړی ده چې کور کې وساتې که نه ښه سړی نه ده ښه سړی مطلب چې ښه هوسټ ګیسټ ده او که ښه ګیسټ نه ده مطلب مشکلات درته نه جوړوي کور دې نه خرابوي همسایګان دې نه پتنګوي ته هغه ته هم ریویو ورکولی شي هغه تا ته هم ریویو درکولی شي چې دا کور ښه ده خراب ده خلک پکې باید اوسېږي که ونه اوسېږي دا څه یو مختصر تشریح د ایربنبي بزنس باره کې و چې دې باره کې موږ مکمل یو کورس هم ریکارډ کړی ده ما ټول تقریبا زیات همغه ځای نه زده کړي دي ګورم یې فالو کوم یې رحمت الله نوروز ریکارډ کړی ده په یو لرنه کې تاسو کولی شئ پیدا کړئ نو دا چې تاسو یو دفعه وګورئ سره په ډېر حده پورې خلاصېږي چې زه څنګه کولی شم ایربنبي بزنس شروع کړم څه رقم ته خپل پراپرټیانې وکولی شم چې په کرایه باندې ورکړم څنګه کولی شم چې ځان ته کلاینټ سره پیدا کړم خلک راشي او ما کور کې اوسېږي څنګه کولی شم هغه سیکیور وساتم څنګه یې پاک وساتم څنګه کولی شم یعنې خپل د پراپرټیان نه خلاص زه ګټه ترلاسه کړم د هغې د منتلي سکیجولینګ د هغې د ورځو سکیجولینګ د هغې د قیمت ایښودل ټولو پورې تشریح شوي دی ډېر ښایسته طریقې سره تشریح شوی تاسو هم کولی شئ هغه وګورئ
لینک په ډسکرپشن کې یا په فرست کامنټ کې هم زه تاسو سره اډ کما. نو دغه و د مونږه مختصر ویډیو د ایر بی ان بي باره کې. مختصر ډېر ویله خو دونه مختصره نه وله. تاسو کولی شئ مونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، فالو کړئ او نور سره شیر کړئ تر څو نور خلک هم دغسې د بزنسونو نه خبر شي.